یاره جبګله، یو پوکټ ګولۍ د سرخوږي پاتې دی، یې سره څه وکم؟ تاریخ پیسې وړي. څه وکم څه وکم څه وکم؟ کار وشو. ولې کنجوس ماما، ستا غټې سیخ نه کېږي، مریض یې؟ یاره بچی، او دلته مې په یخو اوبو باندې په دې واوره کې ولمبل. ولې دې په یخو اوبو ولمبل؟ یاره سمیره بچی، ما غوښتل چې مریض شمه. وی ادی، دا څه وی دا؟ دا څه کې کنجوس ماما؟ خدای دې دا خړ سر و خلو غواړي چې روغ شي، او ته غواړي چې مریض شي؟ نه کنه سمیره بچی، ما غوښتل چې زه مریض شم، هغه په دې خاطر ما سره پاکټ ګولۍ د سرخوږي پاتې دي، ما ټیم پیاوړي خرابېږي، هسې خرابې دي، نو په دې خاطر مې غوښتل چې مریض شم. وی کنجوس ماما، تا خو د کنجوسۍ ریکارډ مات کو. ورشه هلکه، یو قاب ترکاري ماته راوړه. ولې ماما، ډوډۍ ورسره نه راوړم؟ نه نه، ډوډۍ مه راوړه، ما سره خپله په جیب کې خپله ډوډۍ شته، د کور نه ما راوړې ده، صرف یو قاب ترکاري راوړه. یاره هغه کنجوس راته ښکاري. ښه، څه دې ویلې؟ هېڅ مې هم نه دي ویلې ماما، هېڅ مې نه وایي، زه ترکاري درته راوړم. نو ورشه کنه، چیشته به زما سر ته ولاړې ببر سریا. ولکه ببر سریا، ما دا نه یو قاب ترکاري غوښتې وه، تا دوه قابه راوړي دي، د یو بې سره راشه. مامو، د یو کاپ کې چې دی ترکاري ده، او د بل کاپ کې چکنی ده، نو ترکاري والا په پیسو دی، او دا بل مفت دی. ها دا مزید، د یو کاپ ویسا د پیسو والا، او دا مفت کاپ پرېږده، زه به دا خپله ډوډۍ د چکنی سره وخورم. زه خیر دی، وړه دا کاپ دی.